بسم الله الرحمن الرحیم وختي سارو عبد الله او یامان د کالج نه راتللو دی پم سره دی موبایل مونته دا موبایل هغه کا سمارټ 7 HD موبایل نه نو مونږه بیوټی ابام خل فوس ورک کچری دا موبایل د چای خو مونږه د موبایل نوم ور نه کو کچری مونږه د موبایل تصویر ور کوم یا بار یو رابطه کول چې دا زما موبایل نه مونږه صرف دا وی کول کچانه موبایل لوک شوی مونږ ته اطلاع وکي نو دا ملګری راغلی دا ستاسو نوم یې ملګری ارسلان دی موبایل دکان دی نو دی مونږ ته مکمل فتح راکړه نو دا موبایل چې کوم دی نو دا دی ته مونږ ورکو تاسو ورکې ولا موبایل او مونږ ته دی ډیره زیاته شکریا ده کوم چې دی دواړو موبایل مونږ ته او خپل مالک ته موبایل حواله کو او زما مینوالو ته خواست چې موبایل خپل مالک ته میلاو شو او که بل موبایل مونږ ته چایت لاو کړ نو تاسو بیا وو ځکه وختي راځي کسان لګیا دي یو ویمانه موبایل وشي بل ویمانه نو دا موبایل سمارټ 7 او خپل اصل مالک ته حواله شو.